سلامونا احترامات ملګرو زمونګا سیمه کې یو پله تو ګوري امن او امان پکې زیاتې قبل پله تو ګوري د ماشومان دغه د خوشاله لپاره دغه ملګری میرا غلې دی او د هر سناول خو زتا ته سړی مشو وایم او د کوم ځای نه راغلی موبایل ته لګوره چې هغه ته د باړې نه راغلی هغه باړې نه کا هغه باړې نه دغه باړې نه ها ها او څومره وخت نه دلته مطلب یاره دلته هم خو دا دغه درې مسله ورم ورځ ده او دې ځای پته ته لګي دا کوم ځای دی ته څه نوم نه یاره د نوم خو راته څه پته نه لګي وایي چې بس پهلا ځل وته راغلی او لکه اول ځل راغلی نو څه محسوسوي څنګه لکه لکه مطلب خوشاله نه یاره ولې نیو ولې نیو خوشاله ها خپل او څومره روپۍ اخلي د دې کوم د ستاوي درې به 10 10 روپۍ دي خلص لس روپۍ او لکه څومره ټیم لپاره بد احساس ما 15 منټه ای دا 15 منټه چې کوم نه لس روپۍ تاسو نو تل خو ګران دی او غالبا دا تاسو یاره بس مونږ ته پکې واره کوي ها واره ته کوي او څومره دی بدل ته تیر او بس سبانه بل سبا جو قبل سبا بزے نو گزارم گزارا کی کی کنا بس شکر دے شکر دے برابر مطلب سکار دے کنا چی داس لاڑ شی او میدان تا او دغه کاکا سره غالبا هغه څه دی کنه کاکا ته مرا شل گپ شپ دغه گپ شپ هغه لګی نو ولې ته څه سوره په څه سوره لس روپے ته ما او ما نه بسو اخلي زه سم ها نو موږ له بابا کې نمبر راشي کنه وای باندې راځي کین اوس پدې پکې تاو فری کې روپۍ واخلې مالا روپۍ ام ورکا وته دا زړه زیاته مننه خوشاله ده دې خلکو واه واه مالا شکر دا به زپ د ملګرو په علم کې زیاته کوم چې دې ملګری ته دا پته نشته چې دا کوم ځای نه نو دا د ملاګوري او بیا په ملاګورو کې زګه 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 کله دې نو دلته تاسو سوې چې بیا برازي کنه ان شاء الله اختر لا برازو بیا اختر لا برازي نو بیا موږ میلو ټلو لنه چې بدل ته پتا سفراتي وي صحیح را کنه سمه را کنه بډې غزیه ته مننه خوشاله راته اوسې خډې غزیه ته مننه